السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو څنګه الله خیر دی نن دا خیر سره موږ چامپونه جوړو او دا وګورئ ماشاءالله دا ته بیف ریډی دی دا وګورئ دا سره ویجیټیبلز او پټیټوز دی دا سره بیف دی دا چې د نو مسالا او ماستر جمع چې مکس اوس په دا چې دی پر چمپو نو باندې لگاو تر دې مصالحه شو دا وګورئ ماشا الله دا اوس موږ دې باندې بکیدو دا شو د نور چې کیدو هغه بیا په دې باندې اخیره سره یو بدل چې دنو اوان کې واچو دا پاخه شي دا ملګرو د خیر سره اوس دا موږ برابر کړ اوس په اوان کې کیرو چې بیا رو رو پاخه شي ملګرو اوس د خیر سره چې دنو اوان کې چمپونه زما اوان موږ لګولې 500 ډیګریز باندې بس دا خیر سره موږ چمپونه دلته کېتلل اوس به پرېږدو ټایم لپاره اوس به انشاءالله پاخه شي ملګرو دا خیر سره زموږ چمپونه موږ اوس کېتلل اوس کې اوس تیاریږي او چې دا نو هغه تیار شي تاسو دا هغه مو خو دا نو ویډیو سره خو خوښ شونه لایک کرا کوي بټن نو ور کوي او چینل ته نیوې نو سبسکرایب کوي او لاندې کمنټ کوي چې ویډیو څنګه ده پتا ته کمنټ کوي نه او لاندې کمنټ کوي چې ویډیو څنګه ده اچھا مجھے پتہ لگے کہ تتا سے تبھی اور گانے سنگا لے گی اور سر اس کا دیکھ شفرس کو کرو جے شامپو نہ پٹے مالی جے دان بھی نہیں ساتھو مالی گرو دخیر سر اچھے دے ماشاءاللہ تیار شدہ مونگا شامپو نہ داو بری ماشاءاللہ ماشاءاللہ ملگرو دا خیر سر ماشاءاللہ ملګرو دا خیر سره موږ چمپونه تیار شول او اوس دا خیر سره موږ خورو نو نن لپاره دا ویډیو وه خو ویډیو مو خوښه شو نو لایک کړئ چینل ته نوي سبسکرایب کړئ لاندې کمنټ هم کړئ چې ویډیو مو څنګه تاسو ته ولګېده اوکې ملګرو ټولو ته زما طرف نه الله حافظ